वेलकम बैक यूजर एरिया पाकिस्तान मोबाइल। भाई नन चिकमने न बिल्कुल अलग हो ओ चिकमने नो V27 कम ची डीर जबरदस्त Y27 बेहतरीन और कुल सीटों ना दी और डीर कुल बेहतरीन रेट के लिए नो दा बनन अनबॉक्सिंग की जमुन दिया कुल रोड दोबारा भाई मंगा ब्लेड लेडी ने मुंह तर मुंह बजे डायरेक्ट चाड़ा रहा है समय और का जबरदस्त चाड़े बिस्मिल्लाह को दाओ गोरी خاص اور ایڈونو کی بمیناوی کی او دا غریب سڑی جامن ہونا دا فلدا تا وے دا خور خور موبائل من راوڑی دی او پیسے م جمع کوئی موبائل بو اخلے او مزی دی واخلے ہستا ہستا موبائل دی او بہترین کارو نہ کئی دا والا دے تا وے وی وائی 27 کم جینن سبا دا ویو دا ٹول نہ بہترین او خول سمارٹ فون نہ غلے دی کیمرہ مین سے دنس دین اشوکا بای 13 پرو میکس مکمل پیل کړی ها او کم جې بده اکسسری سره مکمل چې کم نه سیفټی کور سره او مکمل 44 واټ چارجر سره کم چې په یو غنټه کې بتاوس ته مکمل فاست چارجنګ درکې کم چې بالکل بهترین سیس دی او 1 سال وارنټی جدا ده او چې کم ده نو بهترین سیټونه دي او دا زمونږ سویل سیب راغلی سویل سیب مبارک شه دا سویل سی بوم ډیر سټایلیش ته او موبایل مولا موري ډیر سټایلیش موبایل مولا ورکم چې بس د سره فون کوي نو چې چا ته هم پکار وي په ډیسکاونټ ریټونو کې بالکل رابطه کولای شي واتس اپ یوټیوب ته کوم ملګری دي سپیشل افر دی ډیسکاونټ باور ته ملاوي کې په خخه ریټونو کې موبایل تر لاسه کوي او د دې نه علاوه موږ سره چې کوم نه سیکنډ موبایل کې هر قسم شته ایکسچینج پاسیبل دی چې کوم ملګرو سره ځړی موبایل یې بای ځړی موبایل مکمل ختم کوي راړی او نوې نوې موبایل واخلي او په فخر ریټونو کې واخلي او ور سره چې کوم دینو د کیسټونو کاروم چالو کو ان شاء الله غي مو ابتتا کو کم ملګرو سره پیسې نوې غې تبم په فخر ریټ کې په کیش باندې موبایل ملاويږي نو پته یاد ساتي پاکستان موبایل سردار مارکیټ ثوابي والسلام شکریہ